د کار ټولنیزو چارو وزارت د هیواد په کچه د بیکارۍ کچې د راټیټولو او هیوادوالو ته د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په موخه باندې د یو پالیسي ساز بنسټ په توګه په دې هڅه کې ده چې داسې ستراتیژۍ او پالیسۍ په لاره واچوي چې د هغو په تطبیق سره په هیواد کې د بیکارۍ کچه راټیټه شي. یو له هغو عمده فعالیتونو څخه د کار ټولنیزو چارو وزارت چې تر ډیره پورې په دې باندې له پخوا څخه هم کار شوی ده، په ځانګړې توګه د افغانستان د اسلامي امارت له راتګ څخه وروسته تر څو موږ وکولی شو چې د بیکارۍ کچه راټیټه شي. دا د سیمې منطقې او د ګاونډیو هیوادونو یوه مجربه نسخه ده چې بهر هیوادونو ته د خپل بشري ځواک په ځانګړې توګه د هغو کسانو لپاره چې هغوی بیکاره دي، هغوی ته د کار بهرنۍ د کار بازار کې د کار زمینه مساعدېږي. خوشبختانه د افغانستان اسلامي امارت د کار ټولنیزو چارو وزارت په دې وروستیو کې د قطر شاهي دولت سره نهایي تفاهم ته ډیر سره نږدې شوي دي او د دغه نهایي تفاهم په اساس باندې به انشاءالله په نږدې راتلونکو کې په دې باندې وتوانیږو چې خپلو افغان کارګرانو ته په قطر کې د کار زمینه په قانوني توګه مساعده کړو. البته په دغه برخه کې د قطر هیواد سره د څو پلاو ملاقاتونه شوي